بیا مو هم وخت په خیر ستنې مشه مخکې مو یاده وکړل چې مونږ به پر ځمکې باندې غږیږو چې ځمکه څه ډول ده او همداراز کوم خطرات ځمکې ته یعنی واقع کیدلی شي. نن راسره د کابل پوهنتون د ځمک پیژندنې ځمک پوهنې پوهنځي رئیس عبدالغیاث صافی میلمه دی. غواړو چې ده سره پر همدې موضوع باندې بحث او خبرې وکړو. استاد ستړي مه شئ او ښه راغلاست. ډېره زیاته مننه. اول د دې ځمکې په اړه ورته ځمکه د شمسي نظام له سیارو څخه یوه سیاره ده او الله جل جلاله په خپل قدرت سره د نورو سیارو تر څنګ چې هغه مریخ دی، مشتری دی، عطارد دی، زهره ده، یعنی ځمکه پیدا کړې ده او بیا یې موږ او تاسې ټولو انسانانو ته یعنې په دې ځمکه کې د ژوند کولو حق راکړی دی. واقعیا دا د شکر ځای دی او دا په موږ باندې د الله جل جلاله لویه لورینه ده چې موږ یې په داسې یو سیاره کې یعنی چې هغه د حرکت په حال کې ده، هیڅ وخت نه درېږي او په هیڅ موسم کې په هیڅ وخت کې او موږ په هغې کې ژوند کوو. د شکر ځای دی. بخین که همدا راته وایسئ چې په څو ډوله ده دغه ډولونه یې راته که موږ د ځمکې هغه څېړنې چې د ځمکې په هکله د ساینس پوهانو لخوا ترسره شوي دي دا څرګندوي چې ځمکه درې ځانګړې برخې لري. یوه برخه د ځمکې جامده برخه چې هغې ته لیتوسفیر وایي، بله برخه د ځمکې اوبلنه برخه ده چې هغې ته هایدروسفیر وایي، او بله برخه د ځمکې هوا ده چې اتموسفیر ورته وایي. یعنی دا د ځمکې ځانګړې درې برخې دي چې هغه البته خاصتا اوبو او جامده برخه تقریبا د ځمکې درې پر څلور برخې اوبه دي چې هغه د یا جهیلونو په شکل دي، یا د ولاړو اوبو په شکل دي، یا د سمندرونو په شکل دي، یا سیندونه دي. په سلو کې تقریبا دغه پنځه اویا شپږ اویا فیصده دا اوبه دي او متباقي دغه یوه برخه چې په سلو کې تقریبا پنځه ویشت یا څلورویشت فیصده کېږي دا د ځمکې جامده برخه، یا چې انسانانو ټول ژوندي موجودات البته زیاتره په همدغه جامده برخه کې دي. البته په اوبلنه برخه کې هم انسانان ژوند کوي، په هوا کې هم یو تعداد ژوندي موجودات شته دی چې هغه مرغات دي، الوتونکي دي، او په اوبو کې هم شته او په جامده برخه کې هم شته چې دا البته به یو څلورمه برخه د ځمکې رامنځته کوي چې هغې ته بایوسفیر یا د ژوندیو موجوداتو برخه. لاړ شو هغه ماشومتوب ته، په هغه وخت کې به یو موضوع ډېره یادېدله چې کله به زلزله وشول وایي چې ځمکه د یو حیوان دی، د هغه حیوان پر سر پر ښکرونو باندې ده، که هغه خپل ښکرونو ته وښوروي نو زلزله رامنځته کېږي. دغه خبرې هغه وخت کې ماشومتوب کې دغه پلرونو نیکونو دا کولې. دغه حالات چې کله هم زلزله رامنځته کېږي کوم حالات واوسېږي؟ دغه په اړه لږ معلومات راکړي. د خپل حالاتو ځمکه لکه څنګه چې ویل شو دا درې ځانګړې برخې لري او هر برخه بیا د ځمکې د خپلو خاصو ځانګړتیاو نه برخمنه ده او اکثره د جیولوجستانو او ځمکپوهانو په نظر باندې کومې زلزلې چې ځمکه په یا ټکانونه چې په ځمکه کې رامنځته کېږي د هغه د ځمکې په دننه کې په مختلفو طبقاتو کې د مختلفو موادو شتون دی. کله چې دغه مواد د غورځوونکو په شکل باندې یا د نورو مایع موادو په شکل باندې بهر ته راوځي د ځمکې په ددانۍ برخه کې یو عدم تعادل رامنځته کوي چې دغه عدم تعادل په خپله د ځمکې د بېلابېلو برخو په تېره به چې هغې ته پلیټونه وایي، یعنی د هغې د خورېدو سبب ګرځي او د ځمکې په کره کې زلزلې رامنځته کېږي چې البته دغه یعنې خاصې برخې زیاتره په د نړۍ په بېلابېلو برخو کې یعنی خاصه فیصدي او خاص ذرایب لري چې په مختلفو برخو باندې په تېره بیا مثلا که موږ په افغانستان کې وګورو دې ته زموږ په هیواد کې خاصتا زموږ دغه شمالي او شمال ختیځې برخې د هیواد چې دي چې هغه تخار، بدخشان، مثلا نورستان، د کونړ، هر څومره چې د شمال
شرق نه د جنوب غرب پر لوري راځو، یعنی دغه خطر دغه ګواښونه د زلزلو راکمیږي، او هر څومره چې موږ د هیواد د شمال شرق پر لوري ځو دغه زیاتیږي، یعنی تقریبا د هندوکش د غرونو په امتداد باندې چې دا د جنوب غرب نه شروع دي د شمال شرق پر لور باندې تقریبا دغه واقع شوي دي. مخکې مو یاد وکړل چې ځمکه فعلا د حرکت په حال کې ده، یو خپله یو حرکت لري، خو انسانان طبعا نه ورباندې پوهېږي، خو چې کله زلزله رامنځته کېږي نو هغه انسانان ورباندې پوهېږي او درک کوي، احساس کوي چې زلزله وشول. نو د دې تکان په کوم اندازه باندې وشول؟ لکه د ځمکې حرکت تر کومه درجه باندې ده، او همداراز دغه تکانونه کوم اندازه باندې ځمکې حرکتونه ته زیر شو؟ زما په خپل فکر یعنی دا حرکتونه دوه ډوله زه تشخیصولی شم، چې یو ته منظم او یو غیر منظم حرکتونه دي. یعنی منظم حرکتونه مثلا د ځمکې انتقالي حرکت دی، د ځمکې وضعي حرکت دی، چې د هغې نه شپه او ورځ د کال څلور فصلونه رامنځته کېږي، او موږ په منظم ډول تقریبا د دې شاهدان اوسېږو. مګر غیر منظم حرکتونه لکه هغه زلزلو په شکل باندې یا د بعضې نوسانی دغه په شکل باندې رامنځته کېږي، چې دا غیر منظم حرکتونه دي. تقریبا غیر منظم حرکتونه یعنی تر ډېره بریده اوږده پیش وړاندوینه موږ د دې کولی هم نشو، اما د بعضې وسایلو په کومک یعنی کېدای شي چې لنډمهاله دغې د دې احساس شي د مخکې نه د ټکانونو احساس وشي، اما هغه خپل دغه لري مخکې ما وویل چې ذرایب لري، درجې لري، چې د رشتر په مختلفو درجو سره دغه د زلزلې ټکانونه اندازه کېږي. مثلا څومره چې دا درجه ښکته وي، یو دوه درې څلوري، په هماغه اندازه ټکانونو درجه ښکته وي او ګواښونه او خطرونه یې کم وي. هر څومره چې دغه درجه پورته کېږي د زلزلې د ټکانونو مثلا پنځه شپږ اووه اته ته رسېږي، واقعا سخت ګواښونه رامنځته کوي او د ژوندیو موجوداتو ژوند ګواښي. په تېره بیا انسانان او مخکې دې دغه هم یاده وکړل چې ځینې وسایل چې موږ هغه ورباندې چیک کوو، د ساینس او ټکنالوژي په پرمختګ سره څومره سهولتونه ایجاد شوي چې موږ ځمکه په دقیق ډول باندې په سم ډول سره وپیژنو، یا هم د هغې په اړه باندې موږ معلومات ترلاسه کړو؟ د ځمکې د مطالعې لپاره واقعا یعنې د ځمکې دننه طبقات چې په پخوا زمانو کې مطالعه کېدل، د ځمکې اتموسفیر او د ځمکې مثلا اوبه چې د مطالعې لاندې نیول شوي وي، د مختلفو په اوسني وخت کې زیاتره یعنې د ټکنالوژۍ په کومک یو برخه ده چې هغې ته ریموټ سینسنګ یا ورته جی آی اس د جغرافیایي معلوماتو سیستم وایي، یعنې د دې په کومک موږ کولی شو چې د ځمکې هغه برخې چې هلته ستیشنونه نشته دي، هلته مثلا اندازهګیریانې نه ترسره کېږي، کولی شو موږ د لرې واټن نه د مصنوعي سپوږمیو په کومک باندې د ځمکې د مختلفو برخو نه څارنه وکړو او مطالعه وکړو، او د خپلو معلوماتو په تنظیمولو او برابرولو کې د هغې نه ښه ګټه واخلو، تر څو وکولی شو هغه برخې خاصتاً چې هلته د هوا پوهنې ستیشنونه نشته دي، یا د اوبو د اندازه کولو ستیشنونه نشته دي، یا خپله د ځمکې د دننیو برخو په باره کې معلومات نشته، یعنی دا معلومات موږ کولی شو چې د ریموت سینسنګ او د جغرافیایي معلوماتو د سیستم په مرسته دغسې معلومات برابر کړو. او له دې کمرغه یعنې دغه معلومات تقریبا په دغه وروستیو شلو دیرشتو کلونو کې یعنې ډېره وده کړې ده او ډېر پرمختګ یې کړی دی، او په نړۍ کې د دې معلوماتو نه زیاته ګټه اخیستل کېږي. هدف مې دا دی چې د دې معلوماتو په کومک مختلفې نقشې برابرېږي د ځمکې له بېلابېلو برخو څخه، او د هغې نه تحلیلونه او ارزونې ترسره کېږي. واقعاً د افغانستان په اړه باندې ته وایي چې تاسو هم د پوهنځي رئیس یاست، او ستاسو تر لاس لاندې هم شاګردان دي چې تاسو هغوی ته زده کړې ورکوئ. دلته څومره امکانات لرو چې موږ همدغه شاګردانو ته یا هم تاسو ته څومره امکانات برابر شوي په افغانستان کې چې تاسو وکولی شي لا هم زیات معلومات پیدا کړئ د افغانستان د خاورې په اړه باندې، د افغانستان د ځمکې په اړه باندې، د افغانستان د حالاتو په هوا او حالاتو په اړه باندې؟ څومره امکانات تاسو دلته په افغانستان کې وجود لري؟ موږ هم له نیکه مرغه یعنی په اوس وخت کې د کابل پوهنتون د ځمکپوهنې پوهنځی په مختلفو دغه د ځمکې په درې ځانګړو برخو کې چې هغه جغرافیه ده، هغه خپله جیالوجي ده، او هغه هایدرولوژي او میترولوژي ده، یعنی مختلف لابراتوارونه موږ د هرې برخې لرو چې د ځمکې په هکله د هغې نه معلومات برابرېږي، د هوا اندازه ګونې ترسره کېږي، او خاصه
جای ساوري مرچن سنگ دی ان د زمک په هني په ځای الحمدلله د کابل پانتون د ادارې په مرسته او د کابل پانتون د نورو نړیوالو همکارانو په مټ باندې یعنی موږ په دغه وروستیو څو کلونو کې ډیر قوي لابراتوارونه جوړ کړي دي او احیا کړي دي چې په هغې کې موږ کولی شو د ځمکې له مختلفو برخو نه مثلا نقشې برابرې کړو، تحقیقات پکې وکړو او دغه لابراتوارونه چې زموږ کوم دي یعنی په نړیوالو سټنډرډونو سره هم یعنی تر ډیره کچه برابر شوي دي. بیا هم یو څه وخت پکار دی چې موږ خپل ځانونه د نړیوالو سره هم کام کړو، اما تر ډیره کچه دغه پرمختګ شوی دی. یعنی زه باید یوه یادونه وکړم چې د ځمکې په برخه کې خاصتا مثلا د هایدرولوژي او میترولوژي په برخه کې چې هغه د ځمکې اوبو او هوا برخه ده، یعنی د افغانستان د ټولو پوهنتونونو په پرتله دغه څانګه خپله په کابل پوهنتون کې شتون لري او واقعا کابل پوهنتون د دې ویاړ لري چې هر کال تقریبا د ځمکې په برخه کې تقریبا د 150 په شاوخوا کې ځوانان ټولنې ته د لسانس په کچه تقدیموي. دغه امکانات ورته میادي، دغه امکانات دوی ته برابر دي، لابراتوارونه ورته برابر دي، زموږ شاګردان ساحې ته ځي. خو له دې کبرغه موږ خپلې ستونزې هم لرو چې هغه د ټولو افغانستان ستونزې هم دي چې امنیتي ستونزې دي. یعنې موږ نشو کولی چې پخوا کلونو کې به موږ خپل شاګردان غرونو ته بیول، ساحې ته به تلل، اما متاسفانه موږ نشو کولی په دې وختونو کې چې ډېرو لرو ساحو ته سفر وکړو، لرو ځایونو ته خپل محصلین بوزو او په ساحه کې خپل هغه معلومات چې شاګردانو په ټولګي کې زده کړي دي هغه په ساحه کې په عمل کې وګوري. متاسفانه دا ستونزې شته دی، خو موږ باوري یو چې الله جل جلاله په خپل عظمت سره زموږ په دې هېواد کې یوه ورځ هم سوله راشي او په دغه سوله کې به موږ وکولی شو چې زموږ ځوانان خپلې زده کړې له ټولګي پرته او د لابراتوارونو پرته په ساحه کې هم وکړي. واقعاً واقعاً استاد، د افغانستان د آب و هوا او د ځمکې په اړه باندې راځو، پر همدې باندې غږېږو. د افغانستان د هوا په اړه باندې راته وایي چې ځینې کسان وایي که دې شتا به هم پخپله اورېدلی، ځینې کسان چې په پاکستان کې ولول چې مریضان به شول نو ویل چې ما باندې د سالنګ هوا ولګېږي نو زه جوړ کېږم، او دغسې هم د هغه کسان چې مهاجر ول پاکستان کې کلونه مریضان ول چې د افغانستان هوا ته به راغلل جوړ به شول، رک روغ به شول، هغه هوا به تاثیر ورباندې کول. د افغانستان هوا په دې وروستیو کې څنګه ارزوي، مخکې څنګه وله، اوس څنګه ارزوي؟ موږ په مجموع کې ما مخکې وویل چې د ځمکې یوه برخه هوا ده، یعنی په هوا کې که داسې وایو چې هغه ګازي قشر چې د ځمکې د کرې چار چاپیر یې احاطه کړی دی هغې ته موږ هوا وایو یا اتموسفیر ورته وایو. هوا بېلابېلې طبقې لري چې هغه تروفوسفیر دی، ستراتوسفیر دی او نورې طبقات دي، پورتني اکزوسفیر او نور دي چې د ځمکې سطحې نه په مختلفو لوړوالو کې واقع دي. دا طبقې یعنې د افغانستان هوا د نورې نړۍ د هوا نه موږ جدا کولی نه شو، ځکه یو څه چې تولیدات چې په نورو صنعتي هېوادونو کېږي هغه یقینا د افغانستان هم د هغې نه اغېزمن کېږي. یعنی په مجموع کې د نړۍ هوا په تیرو څو لسیزو کې یعنی د صنعتي فعالیتونو له امله خرابېدو په حال کې ده چې د دغې نه موږ هم متاثره یو، خو موږ د نورو په نسبت یو څه زیات متاثره شوي یو، ځکه دغه فعالیتونه او دغه مختلفو اجنبی یا بیگانه مواد چې د هوا اتموسفیر ته داخلیږي زموږ په هیواد کې زیات داخلیږي. یعنی دغه موادو کې بعضی د جنګونو له امله بعضې کیمیاوي مواد شته دي، په دغې کې د خامو سرکونو زموږ د وروسته پاتې والي له امله خاورې او دوړې او شګې هم هوا ته پورته کېږي، دا پرې تاثیر لري. په جنګونو کې زموږ نباتي پوښښ له منځه تللی دی او نباتي پوښښ یا ونې چې موږ ورته د اکسیجن د تولید فابریکې وایو چې هره ونه د هر یو انسان لپاره د څو انسانانو لپاره اکسیجن برابروي، ښه هوا برابروي، ځنګلونه وهل شوي دي، پرې شوي دي په تېرو کلونو کې. واقعا دا ستر ګواښونه دي چې زموږ په هېواد کې په تېرو کلونو کې برابر شوي دي. همدغه ډول د اوبو په باره کې چې کوم خطرونه رامنځته شوي دي، نفوس زیاتوالی په تېره بیا مثلا موږ په کابل ښار کې یعنی د دغه دوي سلنه نه پورته خلک د ځمکې لاندې اوبو نه ګټه اخلي او د ځمکې لاندې اوبه هر کال د ښکته کېدو په حل کې دي، یعنی کمیږي سره. په دې کې یو ناسالم رقابت شروع دی د خلکو او د
خاریانو ترمنځ مانی حتی دا کار ته نه په کابل ښار کې نه دی بلکې زموږ د هیواد په ټولو لویو ښارونو کې دی. یعنی واقعاً دا یو ښه مدیریت ته اړتیا ده چې یو ښه مدیریت باید په دې برخه کې موجود وي. عوام باید زموږ او ستاسې په دې کې احساس د مسؤلیت وکړي ځکه دغه زموږ طبیعي زیرمې دي که هوا ده که اوبه دي او دا زیرمې باید سمه وکاروو. دا زیرمې زموږ د راتلونکو نسلونو امانت دی زموږ سره دا ځان له زموږ نه دي چې دا زما کار دی چې کاله پورې مې کېږي یا لس کاله ژوند کوم دا مې کېږي نه. بخن استاذ په لنډو کې که همدې موضوع باندې هم وغږېږو چې عمده شی چې د عامو عوامو خلکو له لورې دغه هوا دغه ځمکه د هوا متضرره کېږي هغه څه دي چې خلک ورته فکر نه کوي؟ اصلا درې اساسي برخې دي چې یعنی هوا ککړتیا کې ډېره ونډه لري. اوله برخه د دې یعنی د صنعتي فعالیتونو زیاتوالی دی. صنعتي فعالیتونه کوم چې ترسره کېږي چې هغه که د خصوصي سکتور دی که دولتي سکتور دی یعنی دوی باید د چاپېریال ساتنې ته جدا پاملرنه وکړي. دوی باید یعنی د هغه لازمو فلترونو نه د لازمو توکو نه باید استفاده وکړي. یعنې لاره لري چې چې دوی باید د هوا ته د مضره موادو د غورځولو اندازه باید حد اقل ته ورسوي. دویمه برخه یې ترانسپورت دی. یعنی چې هغه محیط ککړوي هغه هوا ککړوي او حتی اوبه هم تاواني کوي چې د ترانسپورت برخې ته هم جدي پاملرنه وشي. یعنې زموږ واکمن باید پرې نږدي چې بعضې تاریخ تیر موټرې هغه موټرې خاصتا وخت په وخت باید نقلیه وسایط چک شي. د نقلیه وسایطو نه یعنی ډېر مضره مواد هوا ته غورځول کېږي چې هغه موټرې دي که هغه ځمکنی ترانسپورت دی که هغه هوایي ترانسپورت دی. یعنی دوی باید چک وي همیشه په کنټرول کې وي او دوی هم باید د نورو صنعتي فابریکو پر چیر د خپلو فلترونو نه استفاده وکړي د خپل دغې موادو نه استفاده وکړي چې دوی باید پرې لیدي. او درېیمه برخه یعنې نفوس دي. نفوس هم که په خپل سري ډول مثلا زیاتېږي په یوه منطقه کې که هغه د مخاجرت په نتیجه کې که هغه د بی پروګرامه مثلا تولدات رامنځته کېږي یعنی ټول هر څه باید د کنټرول لاندې وي د یو پلان له مخې نه وي د یو منظم پروګرام له مخې نه وي تر څو موږ خپل چاپېریال په خوندي توګه وساتو. د کابل هوا کال په کال څومره د خرابېدو په حال کې ده؟ دا د افغانستان د خلکو د کابل د خلکو لپاره څومره متضرر تمامېدلی شي؟ یعنی هوا اصلا موږ چې اندازه کوو هوا څو عناصر لري هغه درجه د حرارت ده هغه مثلا فشار د هوا دی هغه رطوبت د هوا دی هغه د هوا خپله اورښت دی په هوا کې مثلا د لمر د شاعاتو اندازه ده. یقینا په تیرو څو کلونو کې یعنی دغه ګراف په لومړیو وختونو کې خورا ډېر د اندېښنې وړ و اما د چاپېریال ساتنې د ملي ادارې یعنی د افغانستان د البته چاپېریال ساتنې ملي اداره چې البته هغه د نړیوالو هواپوهنې د ادارو په مرسته باندې یعنی دوی هماهنګ کوي خپل فعالیتونه ډېر ګټور فعالیتونه یې ترسره کړي دي په دې وختونو کې. یعنی واقعا مثلا په تېرو وختونو کې د پنجشنبې ورځ رخصت شوی و چې ډېر ګڼ شمېر دولتي وسایل مثلا د پنجشنبې په ورځ توقف درلود او هغه ګازونه هوا ته او دا و چې واقعا دغه برخه وه همدغه ډول د چاپېریال ساتنې د ادارې د طرف نه چې کوم کنفرانسونه ورکشاپونه دایرېدل عامه پوهاوی مثلا خلکو ته کېده د مطبوعاتو له امله مثلا له طرف نه په دې باره کې هم معلومات وړاندې شوي دي. یعنې واقعا محیط په ساتل شوی دی تر ډېرې کچې په دغه څو دوه درې وروستیو کلونو کې. اما دا په دې معنی نه دی چې وساتل شو موږ باید سټاپ وکړو توقف وکړو خپل فعالیتونه نه موږ باید خپل فعالیتونه نور هم زیات کړو پسې ځکه چې اړتیاوې زیاتېږي صنعت زیاتېږي نفوس زیاتېږي او دا بیا هغه برخې دي چې بیا خپله چاپېریال د ګواښ سره مخامخ کوي. استاذ دغه کیمیاوي مواد یا هم دا جنگ جګړې څومره تاثیرات لري پر هوا باندې؟ دا هوا د ککړتیا هم د هوا د خرابېوالي هم دغه هوا ته د زیان رسیدو په برخه کې څومره یعنې متضرر دی؟ یعنی جنګونه هم موږ او تاسې پوهېږو چې دغه باروتو دا ټول کې دغه یوه لسیزه د افغانستان خاورې ته څومره زیان رسوي؟ که موږ پام وکړو دغه څو لسیزو کې په پخوانو وختونو کې مشران نه که پوښتنه وکړه د چا چندانې د سرطان نوم نه پېژنده خو اوس په دې وروستیو وختونو کې یعنې کلونو کې موږ ګورو چې څوک د خاصتا د سینې سرطانونه د پوستکي سرطانونه د سترګو مختلف امراض یعنې واقعا همدغه
کیمیاوي موادو د کارولو دغه کیمیاوي بمونه چې استفاده کیږي دغه بارود چې استفاده کیږي دغه توپونه چې گزاریږي د زمکی په یو برخه باندې د خپل د زمکی بطن زخمی کوي او د دغه زخمونو په نتیجه کې مختلف گازونه هوا ته پورته کیږي خاورې او دوړو پورته کیږي او دغه یقینا موږ ناګزیر هغه تنفس کوو یعنی که داسې وایو هغه څېړنې چې ترسره شوي دي انسان کولی شي وایي د ډوډۍ پرته تقریبا یوه میاشت هم ژوند وکړي دوبو پرته کولی شي انسان چې حتی درې څلور ورځې ژوند وکړي خو د هوا پرته انسان درې څلور دقو نه زیات ژوند نشي کولی او هغه هم که موږ ته مثلا دغه ککړه هوا زموږ شوشانو ته راورسیږي او موږ د هغو نه استفاده وکړو یعنی موږ مړه کیږو یعنې واقعا شاید زموږ ژوند دغه دوه درې یوه او دوه دقو نه هم زیات نشي یعنې دا موږ ته جدا ګواښ دی او موږ دې ته هېڅ متوجه نه یو چې هوا دومره اهمیت لري زموږ په ژوند کې او موږ ته الله جل جلاله دغه مفته په لاس زمنګ د دې په بدل کې هیڅ نو ټول پیسې چې شنه ورکو چاته دا تنفس کوو او هغه چې بوخت الله پاک مفته راکړي دا موږ هغه سم باید وساتو چون ما مخ کې بیا وایم چې دا د راتلونکو نسلونو امانت دی موږ سره د خپل اولادونو امانت دی زموږ سره او کوم د خپل اولاد امانت خیانتونه زما په فکر دا به ډیره لوی جفاوي اوس په ورستوي کې دا راته وایستن چې تاسو خپل شاګردان ته څه سپارښتنه کوي د هوا یا هم د ځمکې یا هم د دې حالاتو د کنټرول لپاره د خوال لپاره او اوس فصل هاو نور شاګردان هم د تناستي ګوري مو څه سپارښتنه ورته کوي څه ورته وایسته یعنی واقعا تاسو ډیره ښه پوښتنه وکړه تاسو نه مننه یعنی زما غوښتنه د زما په ځانه شاګردانو نه مې غوښتنه نه ده د ټولو انسانانو نه غوښتنه کوم د ټولو افغانانو نه د ټولو خپلو مسلمانانو ورونو نه خاصتا چې دغه روژې په میاشت کې ده یعنی دغه طبي منابع که هغه اوبه ده که هغه هوا دي او که هغه معدنیات دي مختلف زموږ په هیواد کې د دې نه باید سمه ګټه واخلو او پرې نه ږدو چې دا خدای ناخسته ککل کړو د دې نه بې ځایه ګټه واخلو په کوڅو په د خپل څاګانو د اوبو نه یعنی دغه احتیاط موږ باید د خپل کور نه شروع کړو اول د خپل ته تشناب د اوبو د مصرف نه شروع کړو او همداسې پسې پورته ولاړ شو د دې نه باید سمه ګټه واخلو ځکه دغه منابع موږ او تاسو ته الله جل جلاله راکړي دي او دا منابع باید موږ سمې وکاروو او که موږ د دې منابعو نه سمه ګټه وانخلو یعنی یقینا موږ به په راتلونکو کې نورو ته محتاج یو او له بده مرغه یعنې په دغه اوسني وخت کې موږ او تاسو ګورو چې په اکثرو کورونو کې موږ د اوبو نه استفاده د خپل ساده د اوبو نه استفاده نشو کولی او یعنی موږ اکثره د فابریکو د اوبو نه استفاده کوو یعنی موږ ته الله پاک ښه سیندونه راکړي دي موږ ته الله پاک ښه غرونه راکړي دي په غرونو کې ښه یخچالونه شتون لري یعنی د دوی نه باید سمه ګټه واخلو او دا باید سم مدیریت شي هر کس هر انسان په دې کې خپله ونډه لري که دا زموږ شاګردان دي یعنی فارغیږي په آینده کې دوی مختلفو سکتورونو ته ځي او دوی نه تنها په دولتي ادارو کې دوی په کوم خصوصي سکتور کې چې کار کوي دوی چې په کومو محیط وسیږي په کوم په خپلو مسجدونو کې یعنی د ټولو دنده ده چې موږ د دې منابعو په ساتنه کې باید ګټه وکړو انشاءالله ډېره زیاته مننه استاد په همدې هیله چې موږ هغه امکانات چې لرو یا هم امکانات چې دغه نه سلامه ګټه واخلو او یا هم دا چې امکانات نور هم زیات شي تر څو موږ کولای شو چې د خپلو سیندونو نه د خپلو غرونو نه چې هلته موږ صاف اوبه لرو خو اوبه لرو دغه نه موږ استفاده وکړو ډېره زیاته مننه چې راغلي د تاسو نه ډېره مننه چې موږ ته وخت راکړو تر څو د ملت دغه مایک نه خپل غږ د ټولو وطنوالو وګونو ته ورسېږي ډېره مننه کور مو ودان تاسو هم ډېره زیاته مننه چې ملتیا مر سره وکړه د خبرونې په بل برخه کې مونږ لزان سره ډاکټر صاحب شاولی لرو او هغه یې براته ځینې موضوعات دی په اړه باندې وایي چې دوی په روزه کې عموما دغه روزه د انسان لپاره څومره ګټه ورده تاسو ویډیو وګورئ ویډیو همکاران چمتو کړی دی به هم سره ملتیا وکړي مرله تاسو ری ضرر مهم فست فود ها غذاهای آماده یا فست فود ها غذاهایی هستند که خیلی آسان و سریع تهیه می شوند خوشمزه هستند طرفداران بسیاری دارند و در مقابل بسیاری مضر هستند بسیاری اگر از منزل دور باشند و گرسنه و بلافاصله به سراغ این غذاها می روند اما متاسفانه به علت اینکه ذائقه بسیاری به این غذاها عادت کرده است
و آن را لذیذتر از غذاهای سنتی می دانند، حتی در منزل نیز به سراغ آنها می روند. هفت ضرر مهم فست فود ها عبارتند از چاقی، اولین مشکل ناشی از مصرف غذاهای حاضری است. اکثر این غذاها برای سلامت انسان مضر است. او را چاق می کند و شانس ابتلا به دیابت و حمله قلبی را به شدت افزایش می دهد. به گفته متخصصان انجمن گیاهخوران امریکا، مصرف فست فود بیش از یک بار در هفته سبب ایجاد چاقی، به خصوص چاقی های موضعی در نواحی شکم و پهلوها می شود. بر اساس تحقیقات این انجمن، بیش از 80% مصرف کنندگان دائمی فست فود افراد چاق تلقی می شوند، به طوری که به شکل هماهنگ چاق نیستند و بیشترین تجمع چربی در ناحیه شکم، پهلوها، رانها و باسن آنها است. در عین حال چربی دور کبدشان را فرا گرفته و خیلی دیر احساس سیری می کند. افزایش چربی های مضر بیشتر غذاهای حاضر سرخ شده هستند و معمولا هم برای سرخ کردن این غذاها از روغن های نباتی جامد استفاده می کنند. خوردن نوشابه یکی دیگری از مشکلات این غذاهای حاضری است. نوشابه های گازدار در کنار تمام این غذاها عرضه و خورده می شود. اسید موجود در نوشابه های گازدار موجب فرسایش مینای دندان شده و همچنین قند بالای این محصولات پوسیدگی دندان ها را تسریع می کند. به علاوه نوشابه های فاقد ارزش غذایی بوده و به خاطر میزان قند بالایشان دارای کالری زیادی هستند که موجب چاقی می شوند. کمبود ارزش غذایی یکی از مشکلاتی است که کودکان و نوجوانان را در سن رشد تهدید می کند. اگر کودک در سنین پایین از نظر مواد مغزی کمبود داشته باشند، حتما در دوران نوجوانی نیز دچار این مشکل خواهد بود. کودکان و نوجوانانی که زیاد از این غذاها استفاده می کند، دچار کمبود کلسیم و ویتامین دی هستند. نمک فراوان و فشار خون بیشتر غذاهای حاضری در مینوی این رستوران ها از نظر نمک بسیار بالاتر از حد استاندارد و بهداشتی است. از طرف دیگر به این علت که ذائقه ایرانی ها شور بوده، احتمال استفاده از مصرف مواد شور هم در کنار فست فود ها وجود دارد که می تواند باعث بروز فشار خون در مصرف کنندگان شود. غذاهای سنتی علاوه بر این که بخش از فرهنگ ملت ماست، دارای مواد مغزی بسیار خوب و سالمی است. در سفره ایرانی غذاهای سالم از انواع سبزی، مواد لبنی و تخم مرغ تهیه می شود که از نظر ارزش تغذیه‌ای نیز بسیار مناسب هستند، اما گسترش فست فود نقش این غذاها را کم می کند. این مثلا موجب می شود عادت‌های خوب تغذیه‌ای ما نابود شود.